بسم الله توكلت على الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم ويضع به آخرين أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نهایتی عزتمندو مسرانو امزولو او کشرانو کم پروگرام کی چی موتاسو راجمیو پدی اوڈیگرام کی او دیتا رونا مسلمانان د مختلف ځایونو نراغلی دی ندا د قرآن کریم د آخر سرتا د رسولو او د تکمیل په بنیاد باندې چې دې ځای کې دا زمون رونا مولانا سراج صاحب او داغي سره نور ملګری رفقا د درس یا عوام رونا چې هغه معاونین دي او په دې کار کې ملګرتیا کوي د دې کال دغه ثمره چې دا بچي په نظر باندې راځي او د دې کار دغه ثمره ده ورونو په دې کې ټولو نه اولنۍ خبره د رب کائنات د الله تعالی شکر استل مقصد دی چې عوام رونهم پدی بانی پیشی چې دا د الله تعالی لوی مهربانی ده چې زما بچي او زما بچي دا قابل د دین د دین د زده کړې وګرځاو
او استادانم د الله تعالی شکریا ادا کی چې موږ سیاد کړیو نو داغي ثمره سورو سوا ان صناعتنا هذه من المهد الى اللحد. امام محمد رحمه الله د امام ابو حنیفه رحمه الله مایاناز شاگرد د امام بخاری رحمه الله استاد اغوی د تعلیم تعلم دا کار زمون د زدکړې دا کار دا د مور د غیګ نوالی او تر مرګ پوری تر لحد پوری د کار دی. مکتب عشق کا انداز نرالا دے کا اس کو چھٹی نہ ملی جس نے سبق یاد کیا. طلباء کرام رونم دا اللہ تعالی شکریہ او دو استادانم شکریہ بلکہ عوامم د دې علماء کرام شکریہ ادا کړي. من لم یشکر الناس لم یشکر الله. چې د مخلوق شکریہ نه ادا کوي نو د خالق شکریہ هم نه ادا کوي او الله تعالی د شکریہ قبلیم نه. هغه شکر ادا دی چې تاسو دا کم کار کوئ موږ پدې کې د سره شریک یو ځکه الله زمون یو رسول الله یو د جنت طلبگار دا مدرسین علماء کرام منګم یو تاسو می ناری نوم دی زنانوم دی. د جهنم نه پناه غختل د قبر د عذاب نه پناه د میدان محشر د سختونه پناه د غس لاس د عمل نامې د ملاویدونه پناه دا د ټولو زمونږ استادو مقصود دی او پولیس رات بانی په اسانه تیرېدل او په خلاص عمل نامه ملاویدل جنت ملاویدل دا د ټولو مقصود دی. نو پدې کې یو ځای اوسېدل او د الله تعالی شکریا دا لوی مقصد پکې دی. شاپور شیخ رحمت الله تعالی علیہ نصر المرجان کی پدی آیت کریمہ بانے ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون حدیث قدسی راوڑے دے. حسبی من عبدی ان یعلم ان ما به من نعمت فمن اللہ. زد خپل بندن په شکریا کې دا کافی کوم چې د عقیده راشي یقین راشي علم راشي چې په ما باندې څومره نعمتونه هم دي نو دا د چاره طرف نه دي الله تعالی د طرف نه. وما بكم من نعمت فمن الله. او نعمتونو کې لوی نعمت هغه د قران کریم دی هغه د دین دی. اللہ تعالی سے فرمائی لا ان شکرتم لازیدنکم لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. کتاسو زما د نعمتونو شکریہ ادا کوئ ز نعمتونو نور سیوا کوما او کنا شکری کوئ نو ز درنه بیا نعمت اخلما لری کوما. شکر نعمت نعمتت افزو کو ندو کفر نعمت اسکفت بیرو کو ندو. د نعمت شکریہ نعمت سیوا کوي د نعمت ناشکری داشته نعمت دلاس نه اوباسیو. اے عوامرونو لگما تا توجہ کئی بھائی کچرے د دی علماء دا کم محنت چه دوڑو بچو سر کی گیا اللہ دی پدی کی نور ترقی پیدا کی.
کدا دی پری خودو د ناشکرای زمونږ او ستاسو د وجینا چې ګنې دا د دې دکانداری دا یا سړیا نو په لسته زره باندې سکیږي ته په خپل ځان تا وګورا دا عالمان بدن الله روان کی دې سعودي ته ګورتلی شي دوبه ته ګورتلی شي مزدورای راتلی شي استاد امامته پشپغت زرا لزر دول زربانی سکیږي روري دې دي تنګوري خو دې دي تګوري چې دا بچي دا عوام په غم خادای کی ناس تولاړه کاروبار معاشره معیشت معاملات دې ټولو کې د دې اصلاح د دې ته بیان نه روري ک بیان نه کیږي سویل کیږي نو تب واورسو نو چې اورې نو فکر بسنګ پیدا کیږي چې فکر نه پیدا کیږي نو عمل بسنګ پیدا کیږي نو چې عمل نه پیدا کیږي نو تب بسنګ د الله په دربار کې کامیاب او کامران ګرځیا وقبه کې خودل غواړي نو د لګیا دی ځانان کله پروګرام مقرر یو روز مره درس دی د قران کریم درس دی د حدیثو درس دی د احکام او د فقه درس دی د مسائل او د عقاید د دې درس دی فرایض او واجبات او سنن او مستحبات دی دا غي درس دی او د قران او سنت متعلق چې کوم ګرامر عربي دا صرف نحو دی علوم عالیه دی منطق دی فلسفه دا غو سره زوتای زکه باطل پرست چې دی نو هغه دی گیا دی بی دینه د پاره استعمالای نو دای دا پروګرام د دین د پاره استعمالای چې راشه د دی باطل پرست چې دی سر کو بیو کمام او پدې کې مهارت حاصل کمام نو ته چې دومره لوی ملمد کور تبیای اول غول د صفاکه د خشاکا یاد ساته قرآن کریم او حدیث او سنت شریعت علم دا لوی ملمد د الله تعالی د طرفنا او علم والا او جاهلان دواړه برابر ندي قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون الله تعالی فرمایي زما محبوب ویناو کا اوایا اینو برابر دی آگا سان چی آگا علم لری او آگا سان چی آگا علم نلری دا دوارا برابر دی ندی برابر مسلمان والوزا شاہین شپ اسمان دا علم او شرق نا تر غرب پوری عام کلت فیضان دا علم مسلمان والوزا شاہین شپ اسمان دا علم شرق نہ تر غرب پوری عام کرت فیضان د علم پپا قرآن کی د الله دغه پیغام اولولا چې برابر ندی امیان او عالمان د علم دا دواړه ندی برابر اورونو د ټولو نه اول علم هغه علم د چا د عقیدې د توحید دی فالم انه لا اله الا الله اول علم د لا اله الا الله دی د علم دی وای د علم دی لا اله الا الله لا اله الا الله چې بيد الله تعالی نام بل څوک الہ نشتا الہ چاته وي چې هر حکم منل کیږي او چې څومره د فائدې د انسانانو سيزونه دي نو هغه رسول والا څوک دی او چې څومره د ضرر سيزونه دي داغي دفقون کې څوک دی دا نظریه دا عقیده چې د چا په باره کې رااله هغه الہ دی نو الہ صرف او صرف یک یو الله معبود برحق صرف او صرف یک یو الله دی اول دا عقیده د توحید علم د شهید الله انه لا اله الا هو الله تعالی فیصله کړی دا الله تعالی قضا حکم بیان دادی انه لا اله الا هو چې بيد الله تعالی نه علاوه بل څوک معبود برحق نشته دین کده جب عبادت ته کده بدن دې کده مال دین دا به صرف او صرف چاله کیږي التحیات لله والصلوات والطیبات د جب عبادتونه دي کې الله دی د بدن عبادتونه دي کې الله دی د مال عبادتونه نظر و نیاز منختم ابد چا په نوم باندې کیږي
फालम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, तौहीद को समझता नहीं, तौहीद को समझता नहीं, मुफ्ती बना तो क्या हुआ, दिल बिदत से पाक नहीं, सूफी बना तो क्या हुआ। खबर न पुई गई, दिल बिदत से पाक नहीं, सूफी बना तो क्या हुआ। मतलब दादे असल तसव्वुफ तज़किया सुलूक अगर मंग मनू अल्हम्दुलिल्लाह पागी मंग रवानियू, लेकिन कम ची द दियोबन्नुम अगस्तरी की गया और द जिक्र हल्की मुकर्ररी गया, जहरी तरीके सर लिगिया दे हक हु अल्लाह या सिर्री तरीके सर मजालिस द जिक्र मुकर्रर कई अल रूहानी द जिक्र जलसदा फलाजा के द फलाजा के द फलाजा के द और दिल सूफी से बरारवान दे, दिल पीर से बरारवान दे। और अगर चिनुम द दियोबन इस्तेमाली के, लेकिन याद सातीदा बिदआती गुमराही दा मुफ्ती किफायतुल्लाह से लिखी दी तारीमुल इस्लाम की द शिर्क पसी द्वेम नंबर गुनाह चे दे नो अगा बिदअतीन और बिदअती चे दे दागवरे जहन्नम तरवान दे, ज़का कुल्लु बिदअतिन ज़लाला व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार। और कम चे अहादीसु मुबारकौ के हिलक़ु ज़िक्र राजी उलमाए देवबंद ज़मंगोई दागी न मुराद इत्तिफाकी हलक़ात तीन लका जुमा ततोम लाड़ी ज़ोम लाड़म बल लाले बल लाड़े बल लाले दा इदा मरर तुम बिरियाजिल जन्नत फरतुम अगदा रिजान व तौर सवाम और तब किजान उसरवाम खपल अल्लाह ताला सर खपल ताल्लुक कायम काम दाना चिताबाम यौ बनासी बलबो तवयल दासी उकान अबे वया गसीम यौ द तालीम हल्का द अगील दावतुम स्टे मुकर्रर कवलुम स्टे खुद जिक्र हल्की ल सोक मुकर्रर कवल या दागी द पार दावत दा प शरीयत की सोक नशी खोदलेम और यौ किताब दिरुनु मजालिस जिक्र के नाम पर उलमाए देवबंद के खिलाफ साजिश है। अगजान लवाला मंगची आमीन परूबाने वायु नो उलमा द अहनाफ अहादीस रावाली इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह दाग द मसलक मुकल्लिद और दाग प मजहब रवान इमाम राजी रहमतुल्लाह अलैह सूरतुल आराफ की लिखी उदू रब्बकुम तज़र्रुअ व खुफिया पदग ज़ैबानी लिखी चे जमा प निज़बानी आमीन परूबाने वयल चे दिन दा पकार दी वे वल ज़का उदू सिगा द अमर दा अमर द उजूब द पारा दे या बदा आमीन जिक्र वी या दा आमीन नुम दे द अल्लाह ताला द नुमुनु नाम लका संग चे इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह दातवा से कौल जिक्र की काला अतवा आमीन दुआ उन आमीन दुआ दा या दुआ दा या दा अल्लाह पा अस्माओ के इसम दे को दुआई नु उदू रब्बकुम तज़र्रुअ व खुफिया और कदा अल्लाह पा अस्माओ की नुमवी नु वज़कुर रब्बका फी नफ्सिका अगवई का कौल पदियो न कम चे वाजिब दारी चे परूबानी वई नो कम अस कम पदी हो कौल कोम चे मुस्तहब और मंदूब दारी चे दारी परूबानी वेलिशी नो अलते परूबानी वई वे वली ज़का ज़मंग हनफी मज़हब दादी नो दल तता द कम ज़ैनदा हल्की शोरूक ललीम और दादी राव बासली और नुम ददियो बंदियत वर्काई सफ़ा 91 सफ़ा 91 दारुल देवबंद नुमी किताब दी सफ़ा 91 अगी की लिखली दी देवबंदी चाहता वही अल आमिलु बिस्सुन्नति सनिया वल मुज्तनिबु अनिल बिदअति शनिया अल आमिलु बिस्सुन्नति सनिया चे द रसूल अलैहि सलाम पर सुन्नत रवान दे द नबी अलैहि सलाम पर सुन्नत रवान दे ची अगर प्लकीगी अगर चमकीगी अगर खिस्तदी वल मुज्तनिबु अनिल बिदअति शनिया और चे द बिदअत नजार साथी बिदअत चाहता वही अल्लामा इब्न कसीर रहमहुल्लाह तफसीर द सूरत अहकाफ की लिखी कुल्लु कौलिन व फ़ेलिन लम यस्बुत अन सहाबति हुवा बिदअह लिअन्नहु लौ कान खैरन लसबकूना इलैहि इज़ लम यत्रुकू खसलतन मिन खिसालिल खैर इल्ला वक़द बादरू इलैहा अरगा कौल खबरा लक या रसूल अल्लाह मदद पर लिया निगियाजी या मोहब्बत चगी वई या शेख अब्दुल कादिर जिलानी चगी वई नापुहा मुसलमानानु चिकलद पंचपिरियत मसला नवरागली
د توحید مسله شیخ القرآن رحمت الله علیه دا شاګردان دا مشن نو د आवाज به لګاو را مدد چلوي ځوانه د بغداد شي میرانه او زور دي زیات دارچانه پهلوانا او ما نیولې لمن استاده او کله پیر بابا راو رسیږه او سپیرانه روړې او تختولا یا تنور ته روړې او غوځر تنارته تا دانګ اوس په پسې تاکو او بیا د پنځپیرې دی دا بیا د بدی عجیب خبره ده او کله به پیر بابا د درنګ وډا او پتا تیریږي دیوانه بابا لزینا کله به پیرا مونګل می پسر نشا د منګرو مارانو سیل می پسر زینا او کله به وی پتاویزونو خو نشوا اوس به جولای په زیارتونو ګرځاوم دا به ټول لګیاو داس یاد ساتم سوچ کا فکر کوام کل قول وفعل لم يثبت عن الصحابه هو بدعه دا بدعت دا نارواریات عقیدی بدعت یا دا اعمال بدعت دا سور استوا کلی زوا لړمی ولوا وفلاوا خال شیخ سیفزی د مجدهم فرمای اغه فرمایل یو بابا راتوي چې ډیر خلک یې خو دعاګانې نه مني او ډیر خلک یې خو خیرات نه مني مې بیا خلک څنګه شي دعاګانې نه منو خیرات نه منو خو بابا سار چې د خو په پاسه کوم دعا وکړي ای بابا چې ما ته خو نه دی یاد وي ما ته دا دعا چې الحمدلله الذي احيانا بعد ما اماتنا واليه نشور واليه بیا بابا چې او دس کوي کوم دعا وکړي او دس ته او کوم دعا وکړي قضای حاجت تنونو کوم دعا وکړي کور نه راوځي کوم دعا وکړي یو می وتویل یو وته نو یاد بازار ته راورسي کوم دعا وکړي ان تر دې چې کور ته داخل شي کوم دعا وکړي یره خو چې سپیکر تورسي دي کوم دعا وکړي اخیری کوم دعا وکړي یو بابا ته نه دعاګانې ټولې ما وکړلې چې دعاګانې ما وکړې مې بابا دعاګانې ما ته یاد دي او ته تاسو نه منئ او خیرات به دې کله چې بل رضا در شمه ستا خیرات به کله ویرانه شي رانه شي مې چې عجیبه خبره دعاګانې زمانه ما خیرات ته نه کوي او ما ته وایي چې ته نه منې وي څه خدا خلک وایي چې دی نه مني نو دا خلک وایي چې دی نه مني مې چې بابا تا ته خلک وایي چې تا نه سپي غوږ وتښتاو نو ته به سپي پسې منډې کوې کول به غوږ لګوتې ورړي اول غوږ لګوتې ورړه چې دا غوږ شته او که نشته که چېرې وو هسې ځان په منډو مه ستړی کوه او که نو نو بیا منډې ووهه ته راشه لږ زمونږ نه خو تپوس وکړه دا خانقاګانې دي او دارالتقوا دی او دارالایمان دی او فلان دی او حلقې د ذکر او دا لګیا دي او دا دیوبندیت دی او اشاعتي دیوبندی نه دی یاد ساته دارالعلوم دیوبند نومي کتاب لیکلی دي په دغه کتاب کې غټ کتاب دی هغه وایي فمن یتمسکو بالکتاب والسنة الصحيحة الثابتة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ويعمل بظاهر الشريعة تماما ويهتم بتزكية النفس باطنا فهو ديوبندي ويجتنب البدع والخرافات فهو ديوبندي حقا ولو لم يعرف قرية ديوبند ومن كان على خلاف ذلك فهو ليس بديوبندي ولو كان مطرقا رأسه في ديوبند چې قرآن کریم باندې روان دی نن د قرآن کریم درسونه څوک کوي تاسو وایي ځا عوامونه څوک یې کوي د جماعت اشاعت التوحید والسنه اراکین یا هغه څوک چې د دوی نه قرآن کریم ویلی دی بالذات یا بالواسطه اگر چې بل تنظیم کې وي موږ د دې سره څه حسد او بغض نه ساتو موږ وایو مریض دی خشي د چا په دارو د قرآن کریم درسونه وکوي راواخلئ او د شیخ القرآن رحمت الله علیه اولنی هغه وایي کمانه الله تعالی تپوسو کی تاسو کړی دي زوام چې ما د قرآن کریم درسونه اغا خلکو له قرآن کریم لاس کې ور کړی دي چې د قرآن کریم درس وکا یکفرون تکفرون یعلمون تعلمون کول کپه پیدا کپه نه پویدو او رونو د قرآن کریم د درسونو د پاره په حرم کې سوال کړی دی چې القرآن رحمت الله علیه ذکر کوي سورۃ طه کی مشایخونو مخبل اورو دا غینوم پکې سټو کې اورو وی ما په حرم کې درې سوال کړیو اے الله د قرآن کریم درسونه عام کا یو او اے الله د توحید او د سنت په معنا باندې د خلق پیا کا د شرک او د بدعت په معنا باندې پیا کا او بلدا چې کوم حق پرست او نیکان دي هغه بدنام کړی شوی دي لکه انبیاء علیهم الصلوات و تسلیمات صحابه کرام صحابه پسې بدوي صحابه پسې بد نوایو صحابه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم شاګردان دي او هغه د تنقید نه بالا تر دي هغه به تنقید نکېږي دا هغه تنقیس پنه کېږي ابو زرعه
رحمه الله فرمائی اذا رأيت الرجل ينتقص احدا من الصحابہ فاعلم انه زنديق. الکفایہ کی الکفایہ خطیب بغدادی رحم اللہ ذکر کئی 550 صفحہ کی ما سره چکم دے اگے کی ذکر کئی وہ کم سڑے چ صحابہ باندې بدوئی دا سڑے زندیق دے دا سڑے بیدی نہ دے دا سڑے سری زمن عقیدہ دا قرآن کریم وائی کل وعد اللہ الحسنى طول صحابہ سر اللہ تعالی د جنت وعدہ کړی دا چا وعدہ کړی دا بابا چلاسی وئی صحابہ جملہ در جنت رسیدن صحابہ جملہ در جنت رسیدن کہ از حق وعدہ جنت شنیدم چند کس بدخوانی عیشا ولی عیسیٰ با قرآن دیدن وی صحابہ جنتون ترسیدنی دی زکا چی دا اللہ تعالیٰ نے وعدہ دا جنت تدتو اوریدنی دا وی سکسانو نا اورم چی دا صحابہ بدوئی خدا خلق دا قرآن کریم نا خبردار نا دے سنا خبردار نا دے او کتوے صحابوں کی جنگون راغلی دی نو بالکل بے شک راغلی دی خو ایسا شیخ صرف زبردست خبر کئی دیر قیمتی خبر کڑی دا رحمت اللہ تعالی علی دیر قیمتی خبر دا تا تو کما اے امام سے بولار دے امامتی کئی نو کدے پا امامتی کی سہوشی قرآت کی سہوشی دپ سے چسوک اولار دی اغا فتح ور کی قبل سوک با فتح ور کی ہاں جی او که موس کی وسرنه داخل او هغه ولا فتح ورکی او د امام سی بوا غستلا مزمات چکمات نشو مزمات چکنه د خارج دبل چانه فتح واغ مزمات چکنه مات چکنه نو چکلته موس کی وسرنی ولال ته صحابی نه صحابه هغه داسې دي لکه موس کی چې د خپل امام سره اولاد دي نو کپاغه باندې فتح ورکی او غلطی یو بل تخی آب خودل شي خو ما او تا داسې لکه خارج نه موس کی امامته کی اولاد نه او فتح ورکی نو دا غي سره نخرابي خدان بخراب کی کته نفل مستولاری او لګي دي کې چې امام صاحب خطا شوري زونه فتح ورکوما لړستا خپل غم چې دغه جوړه شو ځان لدی مسخراب کو نو خپل ایمان مخرب واخا جنگها کاندر صحابہ شد پدید از قضائی حکمتی رب المجید یاد نہ آوردنش اولا ترست یاد آکردن حرام و منکرست ما دخپل قائد محترم سے بنیاد کری دی چید عبدالعزیز پرہاری رحمہ اللہ اشعار دی اگوی جنگہاں کاندر صحابہ شد پدید اگا جنگونا چید صحابہ پا میسکی خکارا شوی دی از قضائی حکمتی رب المجید آد ربی رب ذل جلال دا رب لوی شان والا پیسلا وا تقدیرو اغایلی کلیوا یاد نہ آوردنش اولا ترست اغا بمن نیادو یادی آکردن حرام و منکرست داغی پخپل میں اس کی جنگونا یو بلسرا داغی یادول دا حرام دی دا منکر دی دا ناروا دی دا ناجائز دی او بابا چلاسی ویم وی نیست مدح شاب جز مدح رسول توان برشا عادتی مردی جہول توان برشا توان بر پیغمبرست آنچ گفتا شاعر گویم درست ان المرء لا تسأل واسأل قرینه فإن القرین بالمقارن یقتدی بار حق کردن د شاہر یک عمل گرچہ اندر اجتہاد آمد خلل نیست جز افسانہ تاریخی وطن اینچنی تاریخ در آتش فگن حدی خوزو لے دیم وی پا صحابہ باری چو سوک بد وی دا پا محمد رسول اللہ بد دی پا چا بد دی زکا شاگردان چی دی اگئی تا دی بدویل نو محمد رسول اللہ استاذ تا دی بدوی زکا قرآن کریم کے رب کائنات سورت فتح کی سوئی محمد رسول اللہ محمد اللہ تعالی استاذ دے صلی اللہ دا اللہ تعالی رسول دے دلیل پا دی خبر سدے والذین ماہو نیلوی سب رحمت اللہ علیہ و فرمائل وہ پا مارد اس سرا والذین ماہو از الذین ماہو زکد دی محمد رسول اللہ چکم شاگردان دی اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکان سجدن یبتغون فضلا من ربهم من اللہ و رضوانا زکد آغی دری تعلقی یو تعلق دا کافر سرا دا دشمن دا اللہ تعالی سرا نو اشداء علی الکفار سختی کون کی دی دا کافر سرام نو چه منگو تاسم زانتا ورسا علماء کرام ورسا دا انبیاء علیہ السلام دی نو روری دا کافر سرب سختی کئی ملحد دی زندیق دی بیدی نا دی اگا پہ اسلام باری اعتراضو نا کئی نو کدا ناپوہای دا وجی نا کئی اگا خو انابت والا دی اگا پویا کا خو چی زدیو انادی دی نو اگا ورکی منڈا اگا
دې کې منډل غواړي لکه نن سبا دا یو شوشا شورو ده الحاد شورو دی بی دینی شورو ده استغفر الله وی الله نشته دا مولیان اصلي لګیا دي اے مولوی صاحب وی الله نشته دا مولیان اصلي لګیا دي ما په خپل یو انټرویو اورېدا الله سره تراغله او وی ما یو انټرویو اورېدا وی ما ریسرچ وکړ ما ترقی په ساينس کو کړه او زه دې تور رسیدم چې خدای نشته ولی نشته لکه وی کوي ښکارې دی په بسترګو باندې او کم عقل شیا زه ته جواب ورکوم ډېر خپل استاب خوښ ان شاء الله تعالی زویم دا خبره د دې دلیل نه دی چې الله تعالی په سترګو باندې دی دنیا کې ښکاری نو ګینه الله تعالی شته دی نو زمونږ دا ایمان دی الله تعالی شته دی موجود دی وو دی یبا عرش باندې کما یلیق بشانه دی علم قدرت نه هیڅ شی بهر نه دی او په جنتونو کې به د الله تعالی دیدار نصیب ګرځي دا د قران کریم مسله ده دا د سبحان الله دا د احادیث مسله ده او دا زمون د عقاید مسله ده يراه المؤمنون بغیر كيف وادراك وضرب من مثال فينسون النعيم اذا راوه فيا خسران اهل الاعتزال ایماندار بد الله تعالی دیدار کوي نو ټول نعمتونه به تیر شي انکم سترون ربکم كما ترون القمر ليله البدر لا تضامون فيه للذين احسنوا الحسنى وزياده وجوه يومئذ ناظره الى ربها ناظرة كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون کافر با در ربنا د قیامت پر ازبانی په پرده کې کړی شي الله تعالی به د مؤمنانو نه سبحان الله مؤمنانو تبخکاری د مؤمنانو نه په پرده کېږي الله تعالی دیدار به نصیب ګرځي مو تاسو دي الله تعالی نصیب وګرځي اے بابا چلاسی سخ کو لے وئی سخ است فرمائی وی مراتو مستمی بینی نمن اشرب ملمستم اگرچہ گل نمی بینم ولی ازبوی گل مستم عالم خوشحال دے تر و تازہ دے زمارونوی مدرسہ کی خوشحالی دا او دی کی مزہ دا بالکل پدی کی دا اللہ تعالی کتاب وی لکی گی رو رہا جماعت کی دا اللہ تعالی کتاب وی لکی گی فی بیوت اذن اللہ ان ترفع و یذکر فی اسمہ یتلا فی کتابہ یذکر فی اسمہ الا بذکر اللہ تطمئن القلوب نہ دنیا سے نہ دولت سے نہ گھر آباد کرنے سے تسلی دل کو ہوتی ہے اللہ کو یاد کرنے سے اللہ او لو طہرت قلوبکم ما شبعت من کلام ربکم عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی حافظ ابن کثیر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ تاریخ کی ذکر کئی لو طہرت قلوبکم کزنم سپاشول دا شرک او دا بدت دا محبتنا دا با دا رب دا کلامنا مارنشی دا رب دا کلامنا با مارنشی لا یمسو الا المطہرون خود قرآن کریم پا مطلب بانی دا شرک نا پاک پوئیگی دا بدعاتو نا پاک پوئیگی مشرک او بدتی تا اللہ تعالی دا قرآن کریم سوق ند نصب کرے سأصرفو عن آیاتی الذین تکبرون فی الارض بغیر الحق مشرک دے متکبر دے بدعاتی متکبر دے اللہ تعالی ویزی محرومکوم دا فهم دخپلو آیاتونو نا او دے اسی لگیا دے ویزا پویم ز سکالر یما او ز فلان یما ز فلان یم ز مبشر یما ز دائما او ز دی تو رسیدم او زنت یو کلام در وړاندې کومه هغه دادی ما ویل دي شعر په زبان باندې میں الله استاد وجود نکړي انکار په سو شبهاتو الله استاد وجود نکړي انکار په سو شبهاتو اختدي دغه ټول په کفریاتو او شهواتو الله استاد وجود نکړي انکار په نلیدو نو لګینه استدلال څنګه دو اور په بلیدو او گرمی منی بدن کی پخولید بایدو ہوا باندې مقرد ہوا پا چلیدو او بجلی منی تارونو کی اگرچی نیوینی منیب قرآن تکین پہ قربان کخ پلیوینی سمی ہوئی منیب قرآن تکین پہ قربان کخ پلیوینی او کنشو حقیقت پا تاخکار نادان انسانا بیاوایم در تراشا جرمانا واخلا زمانا خو که اوری دا کلام کلی پا زد او پا ایناد نو قصب دا گنگوٹ او دا بورا لری پا یاد بیاستا مثال دا گنگوٹ تی که زد دیر گرزو ما زخو بورای ما
زه خو بورای مگر زوم دی په ګلونو باندې نو خو ته زد ویناد راغسته دی نو بیا آیات ساته بیا ته هدایت نه نصیب کیږي ځکه یهدی الی من ینیب 14 نمبر آیت د سورۃ شورا الله تعالی هدایت هغه چاته نصیب کوي صحیح عقیده صحیح عمل او ایمان هغه چاته نصیب کوي چې هغه زدی نوي نو که اوري دا کلام خپل په زد او په عناد نو قصه به د ګنګوټ او د بورا لري په یاد پپانه د ګلاب کی من کې د خوشبو پپانه د ګلاب کی من کې د خوشبو دا صنع د مولا د هم بارانې په شبو الله دې د رحمت تو بارانونو کی اے پپانه د ګلاب کی من کې د خوشبو ښکاری پسترګو باندې د ګلاب پانه کی خوشبو شته خو پسترګو ښکاری پپانه د ګلاب کی من کې د خوشبو دا صنع د مولا دا د الله کار دی دا صنع د مولا د هم بارانې په شبو او عقل مغرور عقل چرته د ښکارا او کخکاری دی پسترګو ته اکلا لګ راخ کارا او موجود منی وجود کې چې کمزورې د فولاد لاس داسي کې فولادي بدن مې دی نو موجود منی وجود کې چې کمزورې د فولاد او ککړی دا راخ کارا نو شي ملاو بدر تداد سبحان الله سبب ملاو شي شاباس انعام بدر کم داد در کوما اے نو معلوم شو چې وجود لیدل ندی ضروری معلوم شو چې وجود لیدل ندی ضروری حجت در باندې تام دے اے ملحد اے دارین نو سانه خو معلومیږي د دې ټولو مصنوعاتو سانه خو معلومیږي د دې ټولو مصنوعاتو و پشي د غلطو نظریاتو کفریاتو نو شریف خو د خپل فکر ملغره کړی دروان دي د عقل نه کار واخلي د سارونه نشیلان دي ساروی خپل مالک نه رہی هغه د خپل مالک داغه دروازې تشپکای او کچ تنا وخت راشي خو خپل دروازې ته پروت دی الله وی تعظما در ایر کو مشرک د الله در پر خود دی بدعتی د الله تعالی در پر خود دی په بدعات او اخته دی په شرکیات او اخته دی دارنګ په صحابه او چې بدوي یاد ساته محمد رسول الله والذین معه اشداء علی الكفار صحابه کرام کافرانو سره سختی کون کی دی تورا گویم بہر جا نرم ترشو ولی با دشمنی حق گرم ترشو زی طفلے نیز باید شرم کردن ولی با باغیا بے شرم ترشو بابا چلاسی وی نرمی کوا خود حق د دشمن سره گرمی کوا د حق د دشمن سره معشوم نم شرم پکار دی خو چې بے شرم شو نو د سره ځان بے شرم کا دی لګ اوکی منډا دی لګ نن با سره نن باسا دی برابر کلهونی والذین ما هو شداء وللكفار رحماء بینهم خپل میس کی ترس کون کی دی مینا کون کی دی تراهم رکان سجدا رب کائنات په سجدو پراته دي رب کائنات رکوع کون کی دي خو سجده مقدم کړه اگر چې رکوع مخکې ده خو سجده کې بند الله تعالی ته زیات نږدې وي نو ځکه سجدن مقدم کړه شپ رکوع باندې والله اعلم والله اقرب ما يكون العبد ان يكون ساجدا لله بنده چې الله تعالی ته ډیر نږدې وي نو چې دې الله تعالی ته سجده کوونکی وي بهرحال بیا خپل ځای ته ورځم فعلم انه لا اله الا الله اول علم د توحید دا چې الله تعالی وحده لا شریک ګڼل هغه په ذات کې یو دی نو په خاصو صفاتو کې یو دی داغه سره څوک شریک برخداري صدار نشته دی او زمونږ د جماعت اشاعت التوحید و سنت چې کمیشن دی پروګرام دی نو اول پکې دغه دا لیکن دی پروګرام ته خندونه او رکاوټونه په هر جامه کې دي چا په صحابه بدرا واغستل چا په ائمه باندې بدرا واغستل هغه بدنام کړو چا چې دین هغه سلف صالحین بدنام کړو نیکان بدنام کړو اس پروا نشته دی اس پروا نشته دی من بدا کوشش کو چې د قران او سنت پرانا کې بیان کو څوک به سميږي څوک به کمیږي سموي څوک به سميږي او څوک به خوشاليږي او څوک به غميږي سموي څوک به خوشاليږي او څوک به غميږي راځي رونو زتا استاد پروګرام دا کم پروګرام چې روان دی دا د قران عظیم پروګرام دی د قران عظیم پروګرام دی په دې پروګرام کې موږ سره شامل شي څه شي شامل شي حمد تعالی وایو او په حمد دی لګیایو هر وخت بدستایو ربا هر وخت بدستایو تاکړه لوپه دا ربا ادم ندی جدا ربا بیا دی محمد رالا جوړ کو مقتدا ربا صلی الله تاکړه لوپه دا ربا ادم ندی جدا ربا بیا دی محمد رالا جوړ کو مقتدا ربا اصحاب د محمد دکړل ټول اهلی خدا ربا صحابہ کرام پر صبر دی په ہدایت بارے خود نتے جو راہ پر عالم کی ہادی بن گئے کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا او
پیش نشته په دې باندې اصحاب د محمد نکلل ټول اهلی هدا ربا منګه با همیش د دې په مدح کې لګیایو هر وخت بدستایو ربا هر وخت بدستایو اصحاب مهنت وکړو د نبی په طریقه نو جوړ شول امامان د دې مهنت په وظیفه نو عزت د دې کو چې شي نصیب دې ذائقه سالور پکې مشهور نکلل اے رب دا مونږ وایو هر وخت بدستایو ربا هر وخت بدستایو روان دي کړو مونږ اے ربا دغه لوی مهنت باندې خاص کر د ابو حنیفه امام سراج امت بانی نو رشتہ دکړه کوي رالا په اصلي دیوبندیت بانی اصلي دا حلقی مقرره بدعات کوا او دا دیوبندی دی او پنځپری دیوبندی نه دی او د پسې موز نه کیږي ولی د استغفر الله ستا وای ځان لمزم نه کیږي ته خو لابل پسې یاد ہے ستا ځان لمزم د مشرک او د بدعتي ځان لمز نه کیږي بدعتي د وچ دن د مدعی د نبوت ته ای مولوی په حاشیه کې لیکل دي مولوی ته خو تایید کاوه کنه شاپور شه رحمت الله علیه نه اوریدل مولوی په حاشیه کې شته دی د مدعی د نبوت ته ولی یو کار چې د ثواب نه او د ثواب کار وته وای نو دا خو کار د پیغمبر د ثواب کار وای او د بدعت د ثواب کار وای د مدعی د نبوت ته په دې اخلاق کار کوي نو کوي ویل جو بیا خو بس می کوي کنه هر دې بغلا شي کنه مال د خدای دی اے یاد ساتا میں اصحاب مهنت وکړو د نبی په طریقه نو جوړ شول امامان د دې مهنت په وظیفه نو عزت د دې کو چې شي نصیب دې ذائقه سالور پکې مشهور دکړل اے رب دا مونږ وایو هر وخت بدستایو ربا هر وخت بدستایو روان دي کړو مونږ اے ربا دغه لوی مهنت باندې خاص کر د ابو حنیفه امام سراج امت باندې نو رشتہ دکړه کوي رالا په اصلي دیوبندیت باندې نو تنظیم د اشاعت وحدت بمخ کې مونږ بیا به کنه بیا لاس پورته کا وظیفه کنه تنظیم د اشاعت وحدت بمخ کې مونږ بیايو هر وخت بدستایو ربا هر وخت بدستایو شریف حسین شریف رورا دغه یو پیغام وای دغه مرام دي چې همیش د رب کلام وای طالب چې کله راشي د عاجز ورته سلام وای نو ربات الخطی کل من علیها ربات الخطی باقی طول فناوایو هر وقت بدستایو ربا هر وقت بدستایو اے اللہ ستا سنا بوایو رون را دی توحید مسئلہ کی منگو تاسو کلک ادریگو چی دا بچو تا رسول غواری دا با عالم تا رسول غواری شہید اللہ انہو لا الہ الا ہو شہید اللہ انہو لا الہ الا ہو امام رازی رحمت اللہ علیہ پر تفسیر دا سورت ہود کی لکلی دی اللہ تعبدو الا اللہ اول کی لکلی بی اللہ تعبدو الا اللہ اغوئی وهذا التاويل يدل على الله مقصود من هذا الكتاب الشريف إلا هذا الحرف الواحد فكل من صرف عمره إلى سائر المطالب فقد خاب وخسر وإذا بالله تعبدوا إلا الله نمعلومي چې د قرآن کریم مقصد څه دی هغه د توحید مسله ده نو چا چې خپل عمر خپل زندگی خپل مال او خپل بچي دا بل څه کې ولګول نو د تباہ او برباد دي تاوانی دي نو معلومه ده شو چې په دې مسلې دي مالو لګاو په دې دي بچي ولګول په دې زوانی ولګولا پدې د خپل عمر ولګاو نو کامیابی کلی زندگی دا خو بس زمونږ نتیر شي الا بشپوی چې کپندانه چاپی رشي اب آباد سیکنډستنی ټک ټک وړي کسی زمګنا د ژوند په اون دي د تبر گزارو نه کوي ولدت کا امک ابن آدم باکیا ولدتك أمك يا ابن آدم باكيا والناس حولك يضحكون سرورا فعمل لنفسك أن تكون إذا بكوا في يوم موتك ضاحكا مسرورا ويتچرات لي نو تا جړلو خلکو خاندلو داسې مرشه چې ته خاندي او خلک جاړي شری میں جوڑے گا توحید والا جوڑ شا سنت والا جوڑ کا بدعات والا میں جوڑے گا شرکیات والا میں جوڑے گا قانون دا اللہ والا جوڑ شا فحاشے اور یانا والا میں جوڑے گا قرآن والا جوڑ شا اے سرحد کا اے مومن کوئی بنگال کا مومن ڈھونڈنے سے بھی ملتا نہیں قرآن کا مومن رازی رونو دا قرآن کریم پا موتا پینز حقو ندی دا دی بانی وقبل زندگی لگو دا دی الفاظ مبارکہ یاد اول دیا دا دی مانا یاد اول دیا دا عملی کول دیا دا بل ترس اول دیا او دی دا پارا کوشش کول دی چی دا رسالی میں دنیا قانونو گردی سو گردی
خدا ګوریا ساته دغه اټونو په ذریعہ ناراضي عادل لاري کوسوري په خول شه دي دا کوي سړی وي چې په دغه طریقه د اسلام راولما نابل زمونږ عبد المقدس باچا سے ویزه د خپل استاد محترم په یک شیخ صاحب رحم الله خبره ذکر کوما چې یو سړی سپای بلار بابا اوی د کنډول نه بخلاصي ګم سره بخلاصي ګم سپای به ملنګي کنډول نه بخلاصي ګم نه کنډول نه نخلاصيږي پای چې د بيزيو دغه په کار راځي د دې ناراضي نه یار په دې نخلاصيږي په دې طریقه باندې اسلام ناراضي ډیران کې بدبوئی ډیران کې خوشبوئی چې دغه نه یغي کې بدبوئی وي راځي رونو موږ د سر د سو کې نه د خپو پوري اسلامي قانون په ځان باندې نافذ کو دغه زمونږ د وس نه د لا یکلف الله نفسا الا وسعها ولقد اتیناک سبعا من المثاني الله ما تعالی آیاتونه درکړي دي سورۃ فاتحه نزول مقرر مسکی بیا بیا ویل کیږي مضمون مقرر دی او دا سورۃ فاتحه لوی قران دی زکه یو سل دیار له سوراتونو کې د دې بیان دی نو معلومیږي چې دا لوی قران دی والقران العظیم ایرونو الله عظیم دے وهو العلی العظیم دا اللہ عرش عظیم دے رب العرش العظیم دا اللہ تعالی کتاب عظیم دے سبع من المثانی والقرآن العظیم دا محمد رسول اللہ اخلاق عظیم دے انکا لعلا خلق عظیم او کم علم چے دا قرآن و سنت دا شریعت دے دا اللہ تعالی فضل عظیم دے وعلمک ما لم تکن تعلم وکان فضل اللہ علیک عظیما دا اللہ تعالی لوی فضل دے نقل بفضل اللہ وبرحمته فبذلك فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون اے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعلانو کا چھ دا اللہ پا فضل بانی چھ قرآن کریم دے دا اللہ پا رحمت بانی چھ دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت تی پدید دی خوشحالشی پدید دی خوشحالشی دا دا ہر اغسر غوردی چھ داخل کی جمع کئی ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ویضع بی آخرین اللہ تعالیٰ پا قرآن کریم بانی دیر خلق پورتکی دیر پی اللہ کترا غرزئی رونو اللہ تعالیٰ دی منگو تاسو پا قرآن کریم عزت مندو گرزئی ام پا دنیا کی ام پا قبر کی ام میدان محشر کی او جنتونو کی اقرأ ورتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا فإن منزلک عند آخر آیت تقرأها قاری تبوی لکی گی عالم دا قرآن کریم تبوی لکی قرآن کریم وایا دا جنت پا درجو بانے خیجا آخرنے آیت چی دیوینو التستا منزل استا مقام دے رسول علیہ السلام فرمان دے اقرأ القرآن فإنه یاتی یوم القیامت شفیع لاصحابی قرآن کریم وائے دابد وین کو دپارا سفارش کئی اللہ تعالیٰ دی دابچی کامیاب و کامرانو گرزئی اللہ تعالیٰ دی زمون دا ٹول نرزاشی دا محنت تے پخپل دربار کی قبول و منظورو گرزی نبی علیہ السلام فرمائی دا ماخام پٹیم کی اللہم ان هذا اقبال لیلکا و ادبار نہارکا و اصوات دعاتکا فاغفر لی اللہ رزم و استاذ بخد نصیب گرزئی آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین